توګه او البته د یو عام افغان په توګه دا یوازې او یوازې ما خپل شخصي نظر دی، په نور یې نه تحمیل. اول سوال مې کړی، دویم ته بیا راځو مهرباني وکړئ. مبین صاحب، اول سوال د کړی ده چې په د افغانستان د نظام په خلاف جګړه بغاوت او جنایت دی، دا خو د ده شخصي نظر ده. نو ته چا ویلی دی اول په افغانستان کې نظام چیرته ده؟ او دوی ګورئ داسې یو استدلال کوي، تاسې که د کابل ادارې ملایان وګورئ، دوی د کابل ادارې نظام یو مشروع نظام بولي، او څومره دلایل چې دوی تراشي هغه د نظام په خلاف بغاوت دلایل تراشي. او واقعیت دا دی چې د اسلامي نظام په خلاف یا هغه نظام چې د مسلمانانو په خاوره واکمن وي هغې په خلاف جګړه بغاوت دی، واقعیت دا دی. ولې هغه نظام چې هغه خو مشروع وي، هغه نظام نه چې هغه د انګریز د توپ او ټانګ له زوره راغلی وي، هغه نظام نه چې د هغې مشر هغه د هغې مشر او د هغې د کابینې ټول غړي او په هغې کابینه کې خلک هغه کلمه نه شي ویلی، هغه لمونځ نه پیژني. د اسلام په تیر تاریخ کې داسې نظامونه تیر شوي دي چې هغه به مشران به عیاشان وو، فحاشان به وو، شرابیان به وو، په نورو لویو لویو جرایمو ګناهونو به مبتلا وو، خو د هغې په خلاف بغاوت نه وو جایز، د هغې په خلاف وسلې راخیستل نه وو جایز. خو د اسلام په تاریخ کې داسې نظام څوک نشي پیش کولی چې هغه د کافر په توره او نیزه په مسلمانانو واکمن شوی وي، د کافر په ټانګ او توپ په مسلمانانو واکمن شوی وي، او هغه د مشروع نظام وبلل شي. موږ وایو چې یو وار دا نظام تاسې مشروع کړئ. دغه خلک یو دلیل بل هم لري، په ټوله نړۍ کې امریکایي قواوې ستاړي دي، هلته ولې جهاد نشته؟ یوازې په افغانستان کې جهاد کېږي. د مونږ او د هغوی د اسلام ترمنځ توپیر ده که نه؟ په مونږ کې توپیر ده؟ نه، دغه استدلال هم غلط دی. یو څوک چې وایي چې د خلکو سره چې ته بحث کوي، دوی ته وایي چې په سعودي کې امریکایان پراته دي، په قطر کې هم پراته دي، په ډېرو هېوادونو کې پراته دي. دوی درته وایي چې دا قطر کې چې تاسې مذاکرات کوئ، دلته د امریکایانو تر ټولو ستره اډه ده. اول خو د بل هېواد نه استدلال کول جایز نه دی، دا شرعي صبغه نه لري چې ته به د بل هېواد د حالت نه استدلال کوې، د بل هېواد په حالت به ته قیاس کوې، دا شرعي اړخ نه لري. ته به وایې چې پلانی سړی لمونځ نه کوي، زه ځکه لمونځ نه کوم چې پلانی نه کوي، زه ځکه روژه نه نیسم چې پلانی روژه نه نیسي، دا خو شرعي استدلال نه ده. دویمه خبره دا ده چې هلته حالت فرق کوي. په نورو هېوادونو کې چې امریکایان پراته دي، امریکایان د دغه هېواد د خلکو په کورونو چاپې نه وهي، هلته زندانونه نه لري، هلته خلک نه وژني، هلته خلک نه نیسي. دویم سوال دی وایي چې دا حکومت باندې واجبه ده، د حکومت په خلاف جایز نه ده. یعنی ټول حاصل دا ده چې دا په هغه وخت کې دا سوال کېدلی شي چې کله دا نظام مشروع نظام شي. دا نظام کله مشروع نظام ده؟ دا نظام د انګریز په ټانګ او توپ واکمن شوی ده، د کافر په ټانګ او توپ واکمن شوی نظام ده، دا نظام مشروع نظام نه ده. مهرباني وکړئ قاری صاحب محترم، سوال کوونکی سوال کوي، د افغانستان نظام نظام ده، تاسو ډله یاستئ، نظام که به وخت کفر ونه کړي، د ډلو خروج بغاوت دی او شرعاً د ډلو جهاد جهاد نه دی، فساد دی. زه وایم چې د افغانستان، ته وایي چې د افغانستان نظام نظام ده، زه وایم چې د افغانستان نظام نظام نه ده. کوم نظام یادوي؟ بغاوت خو د مشروع نظام په خلاف جایز ده، نه جایز ده. بغاوت خو د یو مشروع نظام په خلاف نه جایز ده. دا نظام خو مشروع نظام نه ده، دا نظام خو د کافر لورې جوړ شوی نظام ده. آیا په دې کې د چا شک شته؟ که یو څوک د دې نه منکرېږي، هغه خو به د دې نه منکرېږي چې دا ورځ اوس شپه نه ده، ورځ ده. یو څوک به د لمر او د سپوږمۍ نه منکرېږي، هغې سره خو دلیل ویلو ته ضرورت نشته. که د دې نه څوک منکرېږي چې دغه واکمن نظام انګریزانو نه ده دلته واکمن کړی، د انګریزانو په مټو نه ده واکمن، د انګریزانو په زور نه ده واکمن، نو دا بیا د لمر او د سپوږمۍ نه منکرېدلی شي، دا د شپې او د ورځې نه منکرېدلی شي. دا نظام چې اوس واکمن ده، دا د انګریزانو د کافرو واکمن شوی نظام ده.
کافر په دې مسلمانانو مسلط کړی نظام ده. واکمنان هغه څوک دي چې هغه دوه تابعیته دي، هغه هم اسلام ته متعهد نه دي. او دغه نظام چې دا د همدغو انګریزانو په مټو ولاړ ده. که دغه انګریزان نن هم نه وي، دا نظام 15 ورځې پایښت هم نشي کولی. ټولې دنیا ته هم واضحه ده، ټولو افغانانو ته هم واضحه ده. نو ته څنګه دا نظام نظام بولې؟ بغاوت خو د هغه نظام په خلاف ناجایز ده چې هغه مشروع نظام وي، یا اقلا داسې نظام خو نه وي چې هغه کافر د مسلمانانو دپاره ټاکلی وي، کافر په مسلمانانو واکمن کړی وي، داسې نظام خو نه وي. او په تیر تاریخ د اسلام کې داسې نظامونه تیر شوي دي چې هغه به شاهي نظامونه وو، موروثي نظامونه به وو، یا به د نظام مشر شرابي وو، زاني به وو، کبابي به وو، یا به په نورو ګناهونو اخته وو. علما به یې شهیدانول. حجاج ابن یوسف په زرګونه علما شهیدان کړي دي، ولې په خلاف یې چا وسله نه راخیسته؟ خو حجاج ابن یوسف د رومیانو لخوا نه وو واکمن شوی، حجاج ابن یوسف د بل کافر له لورې په مسلمانانو نه وو واکمن شوی، او نه د مسلمانانو د کورونو جاسوسي کافرو ته کوله. دا په اسلام په تاریخ کې اصلا شتون نه لري. دا د اسلام په تاریخ کې تاسو وګورئ، ما په دې اړه مفصل بحثونه په خوام کړي دي، او د دې لپاره مې 12 دلایل پیش کړي دي. اگر چې احنافو په نسبت باندې دا خلک کافر نه دي، خو د ائمه ثلاثو په نسبت باندې دې ته کافر ویل کیږي. او د اسلام په تیر تاریخ کې د خلکو ته د کفر نسبت شوه، د کافر بلل شوی دي. تاسو د اسلام تاریخ وګورئ، د اسلام په تاریخ کې دوی په تیر تاریخ کې دوی کافر بلل شوی دي، چا چې داسې عمل کړی ده چې کافر د مسلمان خاورې ته راوستی ده، او کافر ته د مسلمان د کور جاسوسي کړې ده. تاسې د اسلام په تیر تاریخ کې وګورئ. موږ دې دپاره 12 مثالونه لرو، او ما په دې اړه یوه مفصله لیکنه کړې ده. ما په تیر کې هم په دې اړه بحثونه کړي دي. داسې ډېر مثالونه موجود دي، زه به تاسو ته یو څو لنډ ووایم. مثلا په 2200 لومړي هجري کال کې بابک الخرمی په نوم یو سړی و، هغه د کافرانو په مرسته د مسلمانانو په خاوره برید وکړو. امام احمد رحمت الله علیه د هغې د ارتداد فتوا ورکړه، الفروع و تصحیح الفروع جلد اول صفحه 115. همداسې په 400 هجري کال کې معتمد ابن عباد چې دا د اشبیلیې حاکم و، هغې افرنجیون روستل، د افرنجیانو په مرسته د مسلمانانو په خاوره برید وکړو. دغه سړی په خلاف علماو د کفر فتوا ورکړه، الاستقصاء لاخبار دول المغرب الاقصى جلد 2 صفحه 15. دغه سې په 1600 هجری کې ملک ظاهر او ملک مغیث عمر ابن العادل د شام د قبضه کولو د پوره د هلاکو مرسته وکړه. هلاکو چې هغه د کافر و، هغې مرسته وکړه. علامه ابن خلکان او نور علماء د هغوی د کفر فتوا ورکړه، البدایه والنهایه جلد 12 صفحه 43. دغسې نور ډېر مثالونه موږ لرو د اسلام په تاریخ کې د خلکو باندې د کفر فتوا ورکړل شوې ده. اگر چې احناف په دې کې احتیاط کوي، دغې غلامانو ته موږ کافران نه وایو. دا د دې وجې نه چې احناف د کفر په تکفیر کې احتیاط کوي، د کفر په فتوا کې احتیاط کوي. کنی د اسلام په تاریخ کې هغه څوک چې کافر د مسلمان خاورې ته راوستی نه، د کافر د مټو په زور واکمن شو، د کافر نه مرسته غوښتې د مسلمان په جنگ کې، هغه هغې ته کافر ویل شوی دی، هغه کافر بلل شوی ده. دا کوم مثالونه چې دوی پیش کوي. ما تاسو ته حجاج ابن یوسف مثال پیش کړو. حجاج ابن یوسف چې و، هغه یو ظالم بادشاه د اسلام په تاریخ کې تیر شوی ده. په زرګونه علما کرام رسولی دي، خو سره د دې نه د هغې په خلاف وسله راخیستل نه و جایز، ځکه حجاج ابن یوسف کوم کافر په واک نه و کینولی، هغې سره د کوم کافر هیواد فوزونه نه و ورسره، د خپل هیواد د کورونو او کلیو جاسوسي کوم کافر ته نه کوله، کافران د بل ملک نه و راوستي چې هلته د خپلو مسلمانانو په کورونو چاپې والې و، یا د مسلمانانو په خلاف د هغوی نه مرسته غوښته. داسې یې نه و کړي. دا خلک د اسلام د تاریخ نه ناخبره دي. دغه دلایل چې دوی تراشي، دغه دلایل چې دوی وایي، دا په هغه صورت دپاره دي چې هغه صورت کې یو نظام مشروع وي، د کافر په مټو نه وي انتخاب شوی، د کافر په مټو نه وي ټاکل شوی. مبین صاحب مهرباني وکړه، بل سوال ته راشه. قاري صاحب، سوالونه نور هم سختېږي. درېیم سوال دا ده، د شریعت بحث دی چې د غایې لپاره به حرامه وسیله نه کاروي. طالبان دلته په داسې حال کې
هم جګړه روانه ساتلې چې مقابل طرف یې د اوربند او سولې وزیر ورته غوړولي. طالبانو شل کاله حرام کار کړی دی. شریعت خو شریعت دپاره دی چې شریعت بحث دی، یعنی شریعت د نفاذ بحث دی، د شریعت دپاره د غایې دپاره به حرام وسیله نه کاروي. صحیح ده، دلته صغرا او کبرا که چېرته سره وتړو اصلا خو د ده د دعوت صحیح نه ده. دلته موږ بحث د شریعت د نفاذ نه ده. ما مخکې وویل کله چې نظام مشروع شي نظام د کافر په مټو زور نه کوي، نظام د کافرو له لورې نه وي ټاکل شوی. په هغه صورت کې بیا یوازې د شریعت د نفاذ دپاره وسله پورته کول نه دي جایز. لکه موږ تاسې په ډېرو اسلامي هیوادونو کې وینو، په ډېرو اسلامي هیوادونو کې د احناف علماو د فتوا دا ده چې د هغه نظام په خلاف د دې وجې نه وسله پورته کول نه دي جایز چې هلته فحاشي کېږي، هلته د زنا مرکزونه دي، هلته شراب چخل کېږي، هلته بله ګمراهي کېږي. د دې په خاطر، د زنا په خاطر، د شرابو په خاطر، د عیاشۍ په خاطر، د سود په خاطر، د قمار په خاطر، د حرامو په خاطر یا د نورو جرایمو په خاطر چې یو نظام یې کوي، د هغې په خاطر وسله راپورته کول نه دي جایز. هغه نظام چې مشروع خو وي که نه، دا سوال بیا په مخکیني سوال بنا ده. هغه نظام چې د کافر له لورې واکمن شوی وي، کافر تا ته ټاکلی وي، جانکیری تا ته ټاکلی وي، مایک پیمپیو خلیلزاد تا ته ټاکلی وي، د سکاټ میلر په فوزونو زور کوي، هغه نظام په هغې نظامونو قیاسول نه دي جایز. دلته جنگ یوازې د شریعت دپاره نه ده. دا سوال په هغه ځای کې صحیح و چې که چېرته دا نظام یو وارې مشروع وه، موږ وسله د دې دپاره راخیستې وه چې دلته موږ شریعت نافظه وو، هغه صورت کې دا سوال صحیح و، هغه صورت کې دې سوال ځواب ویل صحیح و. دلته ستونزه اصلا په نظام کې ده چې دا نظام د کافرو له لورې دلته ټاکل شوی ده. دا د امریکا په ټانګ او توپ ټاکل شوی ده. مهرباني وکړئ مبین صاحب مخکې دی. قدرمن چې ملګرو لایف پرونه سره شیر کوي. څلورم سوال د طالب په خاطر کې هم زرګونه کسان شهیدان کړي، امارت باید د متضررینو کورنیو او ورثو ته دیات ورکړي چې نشا دا بحث دغه بحث راپورته کړی لا نه دی، سره له دې چې د طالبانو لخوا هیڅ قتل په قتل خطا کې نه راځي، مطلق عمدي قتل دی. مبین صاحب دغه دلته اصلا دا بحث د هغه صورت ده چې کله دا د افغانستان جنگ او دا یوه د مسلمانانو په منځ کې جګړه شي، کله چې دا جګړه د مسلمانانو په منځ کې جګړه شي، نو په هغه صورت کې په څومره قتلونه چې شوي دي، د خطا قتلونه، په هغه صورت کې دیت لازم ده، یا بېګناه چې څوک قصدي وژل شوي دي په هغه صورت کې قصاص لازم ده. ولې که چېرته د افغانستان دا جنگ جهاد شي چې موږ د جهاد د ثابتولو دپاره قوي دلایل لرو، قطعي دلالت، قطعي ثبوت دلایل موږ لرو د دې لپاره، بیا په هغه صورت کې چې جهاد شي، د جهاد په صورت کې چې کله هم بېګناه انسانان ووژل شي، د هغې د وجې نه جهاد نه باطلېږي. دا بحث موږ پخوا هم کړی ده. خالد ابن ولید رضی الله عنه نبی کریم صلی الله علیه وسلم یوې غزا ته ولېږلو. نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې کله دی غزا ته ولېږلو، هلته هغه خلک تسلیم شول، هغې نه وروسته خالد ابن ولید رضی الله عنه هغه قتل کړ. بل ځای کې یو بل صحابي ده، هغه یو کافر را ایسار کړو، چې کله ایسار کړو نو هغې کلمه وویله، د کلمې د ویلو نه وروسته دی بیا پرې راتاو شو، بیا یې هغه ووژلو. کله چې پیغمبر علیه الصلات وسلام ته راغلو، پیغمبر علیه الصلات وسلام ته دا قصه بیان کړه، پیغمبر علیه الصلات وسلام ته وفرمیل چې هل لا شققت قلبه، تو ویلې د زړه نه څیرلو. پیغمبر علیه السلام ته وویل چې ماذا تفعل بلا اله الا الله، ته به د لا اله الا الله کلمې سره څه کوې. دا هغه چې کوم وزر ده هغه یې بیان کړو. خو نبی کریم صلی الله علیه وسلم د صحابي ته یا خالد ابن ولید رضی الله عنه ته داسې نه وویل چې ستا جهاد باطل ده، ستا هغه جهاد نه و. نه، د بېګناه خلکو په جهاد کې وژل ناروا دي، خو دا په دې معنا نه ده چې هغه جهاد باطل ده، هغه جهاد نه ده. اوس هم که په دې جهاد کې څوک وژل کېږي، دا بیا اوږ جلا بحث ده. په دې اړه زما په درسونو کې هم هغه کوم درسونه چې دي ما دي په دې کې ما په مفصل ډول دا احکام بیان کړي دي
چې په دې هغه قتلونه چې د طالبانو بے گناہ سړی وژل شي دا څو ډولونه دي؟ حکم ډول کې دیت لازم ده؟ دا څو ډولونه دي چې په دې هغه کې نه قصاص شته نه دیت شته، یو شی هم نشته. د موږ فقها ولیکلی دي چې کچیرته کفار د کفارو ملګري دا د مسلمانانو په اطفالو سره تطرس وکړي، د مسلمانانو ماشومان راواخلي د ډال په توګه ځان ته ونیسي مخته، په دې خاطر چې مجاهدین دوی ونولي. موږ فقها ولیکلی دي چې په حال د تطرس به اطفال المسلمین کې مسلمانانو مجاهدینو دپاره هغه خپلو اطفالو وژل جایز دي، هغه د مسلمانانو ماشومانو وژل ورته جایز دي، خو نیت به یې کافر وي، نیت به هغه ماشومان نه وي. دا خلک د دین نه ناخبره دي، په دین کې یو څو جملې زده کړې دي. مهرباني وکړئ قاری صاحب، پنځم سوال ده. تاسو د مکې د امام په شمول د اسلامي نړۍ د مطلق اکثریت د مراجعو د فتوا سپکاوی کړی او نه یې منئ، سره له دې چې تکفیر خطرناکه مسله ده، مرچ یوه ډله د ټولې اسلامي نړۍ د شرعي موقف په ضد خپله جګړه بولي، څه ورسره تکفیر خو خطرناکه مسله ده. موږ خو د کابل ادارې په هیڅ چارواکي د کفر حکم نه ده کړی، اسلامی امارت په رسمی ادرسونو کې یا په غیر رسمی په هیڅ ځای کې به تاسې پیدا نه کړئ چې اسلامی امارت دوی ته د کفر خطاب کړی وي. کافر خطاب دوی ته موږ نه کوو، دا یوه مسله. دویمه خبره، د مکې امام یا د مدینې منورې امام د حرامینو د ټولې دنیا خلق کرا پورته شي راووځي، موږ په دې اړه پخوا مفصل بحثونه کړي دي. د فتوا د اصول دا دي چې فتوا چې ته د یو شي په اړه فتوا ورکوې، د فتوا دپاره به مراجع او مصادر لیکې، د قرآن سنت د څلور مصادر چې کوم د شریعت دي مراجع دي، هغه به لیکې، قرآن آیات، د رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث، د اجماع او قیاس، د دې نه به ته دلایل راوړې. دغه فتواوې چې دوی ورکوي دا خو د نیکلسن او د سکاټ میلر مذهبي فشار و، را دې وړي په کومه فتوا کې خو دې دلیل هم راوړي که نه، چې دغه جهاد که د هر څوک وایي خو دل دی راوړي چې د دې آیات د دې حدیث د دې فقها او د دې نس د وجې نه دا جهاد باطل ده. او تاسې پخپله وینئ چې د امریکایانو ملګرو په دې خاطر چې په طالبانو مذهبي فشار راوړي پخپله په خوله دوی وایي چې موږ په طالبانو مذهبي فشار راوړو. مذهبي فشار خو دې ته ویل کېږي چې په دا اسلامي هیوادونو کې سیاسي او دولتي ملایان دا د دربار ملایان چې دي دا راجمع کړي او دې نه یو فتوا واخلي. خو موږ د موږ په فقه کې د فتوا دپاره خپل اصول و شرایط دي، په فتوا کې باید مراجع ولیکل شي چې ته د کومې مرجع نه فتوا ورکوې، د فتوا دپاره بنسټ څه ده. مهرباني خاصه محترم، شګم کو د طالبان په افغانستان کې د جرم فحشا او تیری لپاره چاپېریال مساعد کړی، دلته د هر جرم او ګناه طالبانو د شریعت د احکامو صلاحیت غږ نه دی. اوس تا غږ شته قاری صاحب؟ د ما غږ شته. بله قاری صاحب، غږ دی شته. د ما غږ شته قاری صاحب؟ قاری صاحب شپږم سوال دی، طالبان په افغانستان کې د جرم فحشا او تیری لپاره چاپېریال مساعد کړی، دلته د هر جرم قاری صاحب دمون غاک شتا؟ قاری صاحب مختار دمون غاک نوی زما غاک شتا؟ سوالی شتا زنگر ایلائف جور کربل سوال بنی پکے
چې سوال درنه کو ته جوابونه ورکې نو ان شاء الله دې ټول دا سوال سو جواب هم ته پیدا کی ما غښتم مبین صاحب اوس شته ماته دې ما تاسو ته دې مونږ غاګ نه لري قاری صاحب زه دې خطا کوم بیا چې راشه ځکه چې دې مونږ غاګ نه وي در سره نو مشته چې بیا اوسي ملګرو دغه څه به انشاء الله ښه راځي چې ما او قاری صاحب راشو بل څوک نه وي د نه سوال وکړو او په دغه باره کې دا وضاحت ورکړي صحیح ده قاری صاحب راغی السلام علیکم قاری صاحب احترام وعلیکم السلام مبین صاحب اوس مې آواز صحیح ده اوس صحیح ده غزین ملګری ما کته کړل ځکه تا د انټرنیټ مشکل ده شپږم سوال به زه تاله وکړم که د ما غږ لرې ستاسو غږ ما واورېدو شپږم سوال چې ده مبین صاحب دا خو اسې دعوا ده نو چرندیات دې ته چرندیات وایي سبسطا ده دا اصلا په ځواب نه ارزي مخکې ځه ښه اووم سوال دا د طالبان د شریعت احکام او صلاحیت له خدای سطحي اماراتي کچې ته راښکته کړی یو کال د چار سو کرل روا کړي بل کال ناروا یو ځل حکومت له نړۍ سره په سیاسي او ستراتیژیکو اړیکو مباح الدم بولي بله ورځ پخپله کوي اول خو دا د چرسو بحث چې دا روا او ناروا اسلامي امارت چې کله منع کړي دي داسې نه دي ویلي چې ناروا دي او چې کله بیا اجازه ورکړي دي بیا داسې نه دي ویلي چې روا دي دا جلا بحث د اسلامي امارت بند کړي دي او یا یې نه دي بند کړي خلاص کړي دي د جواز او عدم جواز مسله ځان ته ده او بل د استراتیژیکو اړیکو خبره ده ګوره یو استراتیژیک اړیکې دي یو د کفارو سره د افغان په کور د چاپی وهلو تړون ده دا فرق لري اسلامي هیواد یو اسلامي خاوره د نړۍ سره د اړیکو حق لري چې د نورې نړۍ سره اړیکې وساتي سفارتي تعلقات وساتي ولې دا حق نه لري چې په خپل هیواد کې د کافر سره تړون وکړي هغه د خپل د په هیواد کې د مسلمانانو په کورونو چاپی وهي بمبارونه دي کوي قضایي مسؤلیت دي لري لطفا دلته فرق وکوي د کابل اداره د نړیوالو سره تړون لري د افغانانو په کورونو د چاپو وهلو تړون د شپنیو چاپو تړون د بمبارونو تړون د اشغالګرو د قضایي مسؤلیت تړون اسلامي امارات چې د نورې نړۍ سره تړون یا روابط لري هغه په متقابل احترام ولاړ روابط دي هغه د غلام او د بادار اړیکې نه دي اسلامي امارات اوسه پورې د کوم کافر سره داسې تړون نه ده کړی چې ته به د افغان په کور چاپه وهې ته به دلته بمبار کوې ته به دلته شپني عملیات کوې ته به دلته ملیشو روزي هغه به افغانان وژني دا فرق لري مهرباني وکړئ قاری صاحب محترم اتم سوال د طالب امریکا ته زور د افغانانو په وژلو ثابتوي تیر کال تل د زره بریدونه ټول افغانانو کوي پرون تیر کال یو امریکایي هم نه دی دوه لسیزې سر درواغ وایي اوس یې د خودین سم دلیل به د خرڅلاو ته یې لپاره یې د افغانانو به وي مبین صاحب دا هم دعوه ده نو د پیمپیو خبرې په باره کې خو ما مخکې وویل چې پیمپیو خبرو ته ضرورت نشته خپل اشرف غنی وایي نن یې پرون په مرکه کې ویلي چې زه د امریکا د امنیت په لومړۍ کرخه کې یم نو د امریکا د امنیت په لومړۍ کرخه کې په خپله خوله وایي مخکې د امریکا د امنیت لپاره امریکایان وژل کېدل اوس د امریکا د امنیت لپاره افغانان وژل کېږي مسؤلیت ستا په غاړه ده دا خو د ما په غاړه نه ده زما هدف واضح ده د اولې ورځ نه تر نن ورځې پورې د اشغالګرو وتل او د اشغالګرو راوړل شوی سیټاپ د منځه وړل دا دوه زما هدفونه دي امریکایانو څوارلس کاله د دې دپاره جنګ وکولو د امریکایانو په مقابل کې مونږ لګیا وو امریکایان تاسې را مخته کړی تاسې د دې کار لپاره وګمارلې په خپله خوله وایه چې مونږ د واشنګټن او د نیویارک امنیت ساتو د موږ له برکته نړۍ محفوظ ده د موږ له برکته نیویارک واشنگتن محفوظ ده دا خو تاسو دې بار شرم ده خو خپل خپل وایي دې پیغور موږ ته ولې راکوي دا خو تاسو ته پیغور ده تاسو ته شرم ده چې په تیر یو کال کې یو امریکایي نه وژل شوی او په زرګونه افغانان وژل شوی دي او په ډیر افتخار بیا وایي هم په نړیوالو مرکو کې هم وایي کانفرنسونو کې هم وایي چې موږ د امریکا د امنیت په لومړی کرخه کې یو دا خو تاسو ته خپل نقصان ده موږ باندې مراته ته پي مهرباني نه هم
نهمه پوښتنه ځینې وکړئ چې کله غایه ترلاسه شي بیا خو وسیله ساقطیږي. تاسو ویل افغاني عسکر زه کولو چې امریکایان رانه ساتي، اوس چې امریکایان خوندي دي د عسکرو قتل، نو اوس یې جواز له کومه کوئ؟ جواز یې له کومه شو؟ مبین صاحب، غایه نه ده ترلاسه شوې، دا هم د داسې چټي دعوه ده. غایه نه ده ترلاسه شوې، امریکایان د دې ځای نه نه دي وتلي او د امریکایانو سیټاپ له منځه نه ده تللی. تا ته چا ویلي دي چې افغانانو وژل ذاتي نه دي؟ د یو افغان ملحد وژل ذاتي دي؟ د یو افغان ملحد او د یو امریکایي په منځ کې هېڅ فرق نشته، دا تا ته چا ویلي دي؟ دوی دا خبره کوي چې طالبان وایي چې موږ د افغان عسکر په دې خاطر وژنو چې د امریکایانو سره ولاړ دي. دا د وژلو یو علت نه، خو ټول علتونه په همدې یوه کې منحصر نه دي، ټول علتونه همدا نه دي. دلته افغان عسکر ځکه وژل کېږي چې د انګریزان د افغان کور ته اړوي، تر اوسه پورې دا کار دوام لري. دلته د افغان عسکر په دې خاطر وژل کېږي چې د هغه سیټاپ ساتنه کوي چې انګریزانو دلته واکمن کړی ده، د هغه نظام ساتنه کوي چې انګریزانو دلته واکمن کړی ده. انګریز په اډه مخکې به انګریز په چپه کې سل کسان در سره وو، نن دوه انګریزان در سره دي. دا حکم نه بدلوي، شریعت حکم په یوه او په سلو نه بدلیږي. د شریعت حکم هماغه حکم ده چې کوم مخکې وو. مهرباني، لسم سوال، په ټوله اسلامي نړۍ وګرځئ چې آیا د شریعت د نفاذ لپاره جګړه روا ده؟ نه ده. طالبانو شرعي منطق څه دی؟ دلته خو د تقنیني تشریح پر سر بحث ممکن دی، کله چې مفاهمه وي محاربه څنګه جایزه شي؟ دا خو بیا هم مخکې ما تشریح کړه چې د شریعت د نفاذ لپاره جګړه نه ده روا، خو دلته خو یوازې د شریعت د نفاذ مسله نه ده کنه. موږ مخکې وویل دا سوال هغه وخت کیدلی شي چې کله دلته داسې یو نظام وي چې هغه د مایک پیمپیو د جان کیری او د انګریز په توپ او ټانګ نه وي واکمن. دا هغه نظام په باره کې دي چې هغه د ملت د هیواد خپل نظام وي، هغه وخت کې بیا د یوازې د شریعت د نفاذ لپاره جنگ نه دروه. تاسې ته زه قسم درکوم، تاسې په قسم ووایئ چې که د انګریزانو توپ او ټانګ نه وي، دا خلک به په افغانانو واکمني وکوي؟ آیا په دوی کې دومره وړتیا شته چې دوی د کابل ښار امنیت یوازې وساتي؟ د زرګونو خارجي سرتیرو سره ته د کابل امنیت نشي ساتلی، ځکه ته د دې هیواد نه یې، ته د دې خاورې نه یې، ته د پردي ځای نه په پردي ټانګ او توپ راغلی دلته په ملت واکمن شوی. صحیح ده، د شریعت د نفاذ دپاره جګړه نه دروه، خو دا جګړه یوازې د شریعت د نفاذ دپاره نه ده، دا د هغې سیټاپ د منځه وړلو دپاره ده چې انګریز واکمن کړی ده، جان کیری مایک پیمپیو واکمن کړی دي. مهرباني قاری صاحب، یو لسم سوال، طالبان په جګړه تکبر کوي، کبرجن مجاهد پړ مخې دوزاخ ته لویږي، دوی ته له ځانه پرته سړی مسلمان نه ښکاري او له ځانه سوای هر څوک ټارګټ دي. یوه مقوله یې جوړه کړې ده چې که مسلمان وي جنت ته به لاړ شي، که کافر وي دوزاخ ته. دا د الهي صلاحیت په کوم جهال راځي؟ مبین صاحب، دا هم چرندیات دي، دته چرندیات وای. په جګړه کې تکبر کول، په جهاد کې تکبر کول جایز دي. د اسلام تاریخ وګورئ، د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سیرت وګورئ، مجاهد د پاره د جنگ په میدان کې تکبر کول جایز دي، د مجاهد د پاره په د جنگ په میدان کې غرور جایز ده. تاسو تاریخ وګورئ، اسلام وګورئ، شریعت وګورئ. دا بیچارهګان د شریعت نه خبره دي، دوی وایي چې کدا د پټي او د پولې جنگ ده، د پولې او پټي په جنگ کې بیا تکبر نه ده جایز. رښتیا خبر ده، یا که په غره دعوه وي، په غره جنگ وي، یا په منځکه جنگ وي، یا په پوله او پټي جنگ وي، په هغه جنگ کې بیا تکبر نه ده. ستا خبره صحیح ده، خو دا جنگ د پوله او پټي نه ده، دا جهاد ده. په جهاد کې تکبر کول، غرور کول، په دشمن باندې خاریصه دماغ اچتا. او مبین صاحب، مخکې ځای ها خاریصه. دولسم سوال ده، که ستاسې د آیا د اسلامي خلافت او نظامي
نو هغه خو بیا نړیوال دي. تاسو ولې له امریکایانو سره د نړیوال جهاد د درولو دایمي معاهده لاسلیک کړه؟ د اسلامي نظام قیام ته جګړه ولې یوازې د احمدشاه بابا او غازی امان الله خان په وطن کې کیږي؟ په لاهور کې له هیرا رانیولې تر کرسمس هر څه خوندي دي، خو په افغانستان کې د ګیلان ماشومان په بوشکه الوزي، مسجد ضرار دی، سړک کافر دی، کلینیک ملحد دی او داسې نور. دا هم چرند یاد دي، دا بیچارهګۍ خبر نه ده، د اسلام نه نه ده خبر دي. اسلام مطالعه نه لري، اسلامي خلافت، اسلامي امارت یا هغه نظامونه چې هغه ساحوي بڼه لري، د یوې مشخصې ساحې اقلیم دپاره وي. اسلامي امارت د اقلیم دپاره ده چې هغه افغانستان ده، په افغانستان کې اسلامي نظام غواړي. اسلامي امارت نړیوال نه لري، له اولې ورځې تر نن ورځې پورې به د اسلامي امارت په هیڅ ځای کې رسمي ادرسونه تاسې وګورئ، تاسې به ثابته نه کوئ. اسلامي امارت په 1994 کې قیام کړی ده، د 1994 نه تر نن ورځې پورې 24 کاله کېږي، 6 کاله. د 6 کلونو کې څوک نشي ثابتولی چې د اسلامي امارت له ادرسه لیکل شوی وي یا ویل شوی چې موږ په ټوله نړۍ کې اسلامي نظام غواړو، موږ په ټوله نړۍ واکمني غواړو. د اسلامي امارت